Əmin Qəhrəmanla bir də ki, icraşıq bir şey bu devam edin. Fəqil Əmin Qəhrəman. دان میرا مرغی را کے بچا تھے ویدی چھ ڈنگے پلاس کر گلا جان میتے جوڑ کے خدا خیر می سپتا وا سوتو کو می نشیر خود سی بو قد قریش نه درو خو یو می دژ بیت پر بل خو جوړ کړو نو رو خوند خو زما سره چې دوه يم کې يم ته یو ما ته د ګرانه زما د ابې جبا دا خړه پړه او لیونې جبا څومره چې دې کې خوان اورنګ دې نه فارسی لري نه پنجابی ژبه په پت بنا ده ډکه لپته دا د غیرت او سربازۍ ژبه ما ته به کله ټینګ شي غلیمه پو په پښتو یم پښتونولۍ ژبه وایي سعادت غوږ شي زلمیانو دا د مینې او شاعرۍ ژبه ایو بل شعر می دغه زو د شعر نو دوه تکړه مې مخ به هم وایم ما د شعر می دي باز د زړه میرا نوالو ته هوا ته او استاد ستر گذر کې به کم خوا ته او شاعر نه يم چې د ټول غزل غزل کم او استاد وسن هایس وخت انداز وخایم دنیا ته خیر چې ته په خپکه زبه وکړم بیا بستا کوڅه کې نه ګورم شاته تو متونه دی رنگ رنگ په ما لګیږي زه چا کلا قرار پرې خې ماشنا تا واه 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 او ټول وطن غماز غماز دی آشنا زکه لکه زړه دې ګرځوم د سینې خواته راته ګوره لاړه نشي د زړه سره رقیب وای چې بیا را نشي سبا تا او ډېر مینې پټې وشوي پټې پرې شوي د سعادت مینې دی وخوده دنیا ته